كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكئ في حجري رسول الله صلى الله عليه وسلم بزمان بغيق كسر يخوده فيقرأ القرآن قرآن بالوسطو وأنا حائض وزبد حيز بحالاتك سي بخاري سي مسلم كده روايت دي حديث ندير مسألة روايت وبنية دي مسألة سدا يعني ده حيز زنانة بغيق كسر يخودش سر يخوده بريد دلتا سكي قرآن تلاوتك زنانة دي سنة لأنه دا بمارة شو جو بس دي نزان لري ساتا وجو دا جو گندگی پورن کھتے نا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با داگئی پاگئی کسر خود قرآن تلاوت بے کن یو خودی دا کم اصدر ہوتا بلا دا خزی و دا خاون جوندی سی منگا یعنی سپا خبری با کم خبا کی گئی بنا منگ پختانے یا خود حد ناوڑو او یارا کزی و کمی گو کہ وہ تتوی چی دا خزی سر با مینہ محبت کی دمرا مینہ محبت شروع کی جی شرمون جوڑ کی کہو تو ایچ نہ گورا سڑے گزارا کئی لگا نو بس بیو تر انسان پر نظر نہ گوری منس کے بوسی بعض زین دیسی بعض وقت دیسی چھ خزا کھاون دیو بل سرمین محبت کی نو بعض زینو کی سڑے زن ساتی درون سڑے او اخیار سڑے سو کی دو مناسب زی کی مناسب خبره او مناسب کار کئی او جو سڑوی جو بخز مین پلار گریب بار ناس تک کور کر دو تو آپ پلانی رازہ رازہ کم رہے بلاو ہے بے شرمی تھا او بیراشی ہوئی یہ ردہ مشران چی دی دوم سختی مشران ہوئی سختی نا جو کڑو تاکہ حیاء نشتی مشر ناس تک تداقی سکی نو دا اس اسلام تا تا سختی نہیں اسلام خود تار اجازت در کرد اگر اسلام تا تا آداب ہم خوری چی با آداب انسان جوڑ شد پلارستان استے موردہ مشران دی کشران دی دا خو پلار دے دا خو موردہ زکر زمانگا والد سب دے اللہ و بخی اللہ دا کا قبر دے جنت باگ چکی اب ما تا دا کسی کوری دی مشرانو دا چی زمانگ زوانی با سنگاو مالا با دیر مزرع کولا وسم مالا یعنی زرط دا زر خبرو کم دسپینگیرو سر ناست مالا انتہائی مزرع کئی چی زواو رم دوینی چی دوی حالات سنگاو چی جی کولا وقت تیر کڑے دا حیاو دا عزت ناگا با یو خبر ما تا دا کولا چی منگ با دا پلار پا مخ کی و دا مور پا مخ کی ویختن منگ زوال زکر چی میں منگ بداوی چی واس بداوی چی دے دوم روشو چی زمان پا مخی سونڈے آڑے گراڑے سقدر من خلقو اوز دا پلار پا مخی کنزلی او بدی ردی او پلار غریبی زان لناسی دے پا موبیل کی گوتی ہوئی اگریب ستڑیش پاسی پوری کمری تلار زکر زیر خبر سوک نیش دا او ٹول پیس بوک تے ٹک ٹاک تے ویڈیو دا آڈیو دا او سندری دے او فحاشی دا او غریب دا قشان ناس دے او دا پلار پا مخ کی سون دیر اول دا خو وز عام خبر جوڑیش کم شتیلون جی کیو کمی قیسی جی کیو نو دا سخ خبر ندا کنی خبر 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 ندا مشران امخ کی باز کارونا باز خبری سڑے نکی دا گوی دا خیال ساتر دا پار دا گوی عدب دے دا گوی احترام دے نو منگا یا سم وارو یو کار کی او یا بلکو را پریوزو که وطوی چلی دی خزی حق شتی او پا دی دی پوک یو دوم را حق ودور کی چی اگا مور پلار پاتی کی که وطوی چلی دی مور پلار دی حق دی یو داغوی طرف تی دوم را توجه ور کی چی خزا پاتی کی نا ده هر شدی خپل حق دی او ده هر زی خپل کار دی او خپل خبر ده نا الحمدللہ زمانگ دین کی ده مین محبت مجال شد دو گوری رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا عائشه پا غیگه که سریع خوده نوزمونگ دا دین دیسه نه چه دا وحشت دین ده و دی کسه نیش نه الحمدلله خو چی چا تا معلومی چی چا دین ازده کری گن اوزه دا دعوت ورکوم دا دیزی نه طولو آگا نارینو تا و زنانو تا چی دا گوی ودونه شیوی دیش جون دا مین محبت تیره وی باز خلق روٹینی جون تیرے روٹینی سا مطلب دے یعنی بس دارے دا خزر او دا خاون دے دا مرگ پوری بدوی یوزی اسی بس
نه دا روتيني ما تيروا دا ستا ملگري تا دا غي ملگري دا با دا ميني محبت جون تيري او بل دا وسر يادا کا دا برا تا دير مشكلات آسان کی که زمان دي خبر ماند عملو کو و دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دی حدیث سنم دا واضح ہے چی ست دی خزی دا پارا کیا کنا اللہ پی تعالی اجر در کئی دیلتا رزق گٹی اسپتال تے بوزی خیالی ساتی اللہ تعالی اجر در کئی او اگر چی ستا سخ عزمت او سق در کئی اللہ والا اجر ور کئی کچر تا دی دوانو پس رکی دائی نسوم رکھے ست جون بطیری کی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو گر سوک دی عوام دا عوام په ذهن کې دا ده چې د دیندار سړی نو هغه به د دې قصو نه ځان بالکل لرې ساتي او دا د دیندارو امام دی دا د دیندارو امام دی دا خو لا پرېږده خو ګټه کیسه ده که چېرته مولوي صاحب ولیدو چې له ښځې سره روان به دا بله جاخه جوړه شو ورته وګوره ښځې سره روان هدې به هر څه کوي زه د سحر کې ورزش کوم یو ورځ راته وکړه ته ورزش ما ولې څه چلې ورزش ته به د بدن خیال ساتې ته د شوګر نه یېرېږي ته د بلډ پریشر نه یېرېږي ته د هر څه نه یېرېږي ته د زړه د دورې نه یېرېږي ته بدن برابر ساتي زما دپاره دې هر څه حرام کړي وي موږ وایو چې دا دینداره ښه مزید د دنیا نه وایي په دویم پیرزو ده کنه دیندار الله ته نږدې دی پرېږده چې دا دنیا وخوري هسې خو هم خلک یې خوري کنه دا دنیا نو چې څوک یې وخوري دا دیندار یې وخوري مزه کوي دوی سره دا اوس لکه پابندي ده دی به ورزش هم کوي دی به مزې هم خو مولوي صاحب او شیخ صاحب او مفتي صاحب دی به صرف ماله مونځونه کوي او جنازې به کوي دا بعضو مولیانو دغه طریقه جوړه کړې ده هلته دکه دوی ذهن کې دوی په ذهن کې ځکه دغه قصه ناستی د دې نه زړه سب غواړي نه دی ښه خوراک کول غواړي نه به دی غټ هوټل ته ځي نه به دی د ښځې سره ګرځي نه به دی په ښه ګاډي کې ګرځي نه به تورې چشمې لګوي تورې چشمې ځان له جرم دی نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي دې نه بله دا مسله هم راووته اکثر ګورې دا خلک تپوس کوي چې په ملاست قرآن ویلی شي وکنه نو دې نه څه ثابته شوه ویلی شي یو سړی پروت وي او قرآن وي اخرنی حدیث دې باب کې عن معاذة معاذة داوي وما دا عائشة رضي الله عنها نتبوسكو چه ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة دا سي چلے چه دا حائز زنانا دا روجي قضا براوڑي و دا منزن راوڑي خیالم دا دي سوال تکنا حائز زنانا بني روجا او منزدوانا بندي خورس تا بسا کئی دا روجي قضا براوڑي و دا منزن بند راوڑي دي حکمت سا دا یادی کئی دا منزون ډیری د دې قضا راوړه بیا ګرانه ده څومره یعنی شریعت ځای په ځای موږ ته اسانتیا جوړه کړې هر چې روجي ده هغو لګېږي یعنی شپږ ورځې روجي دي اووه ورځې دي اوس د شپږ اووه ورځو اتو نهو لسو پورې ته منزونه حساب کوه ډېر شی منزونه ته جوړ شو نو هغې قضا راوړه څه دي ګران دي نو دې ته پوس وکړو چې دا ولې هغې ورته وي حروریه انت ته حروریه خو نه یې که نه دا نسبت ته حرورا ته حرورا دا یو کلی دی کوفه عراق کې کوفې ته نږدې او دلته اول پیر خوارج را جمع شوي وو خوارج دا چې په ګناه باندې سړی کافر کوي او مسلمانان وجني هغه خوارج اول پیر دغه ذکر راوتي نو هغې ورته ته م ګوره خوارجو کېږه څنګه یا خوارجو ذهن سخت سخت او تقوا کې اوړېدلی تقوا کې څه وي حد نه وړېدلی ګوره رسول الله سلم صحابه کرامو ته وي خوارج چې ویني که نه نو تاسو به دا خپل مونځونه سپک وګڼئ یعنې چې صحابه کرام خپل مونځونه سپک ګڼي چې هغوی به څنګه مونځونه کول ځکه زه اکثر دې ملګرو ته ویمه چې دا ډېر زیات په عبادت کې ورنوتې د حج نه وړېدلی یو خو حج وي نو دې به چکې ګورئ دې کله ناکله په دې عبادتو کې دومره ورننوتی چې د الله د حدودو نه م اوړېدلی لکه اوس زه په الله مثال کې مین یم مثال درکړو زه اوس په الله مین یم او د الله په احکامو مین یم نو الله دا وایي د خوارجو نه زیرېدی شي اوس الله دا وایي چې د ګناهونو نه ځان
لرسالته او پدی گناہ تا کافر کیگی پدی نا کافر کیگی دا اللہ دا دین مسئلہ دا اس دے پا اللہ مہین دے دا نا چرا اللہ دشمن دے دے پا اللہ مہین دے خو پدی مینہ کے غلو دا غمینہ دا شریعت پا حدود کی دن نا دا وسکی دا شریعت سر مینہ دا پا حدود کی دن نا دا یروی وی دا اللہ حکم دی او غدی نمن لے کیگی سوک چی هم دا اللہ نافرمانی کی دا کافر مرتد دے وجلی بکار جی دا فتوہ دا رسنا ورکڑا تقوی کی دا حد ناوڑی دلے مزکز اکثر دے ملگرو تبیم یو پیر ملگرو تدا خبرو کڑا علماء ناسونا گو تعجب کرو سناشنا خبر دیو کڑا مجرد دیر دا حد ناوڑی دلے کڑا نو دے بگو را چی که نو دے خواری جو ذہن سخی اسا گوی چی ولی دا موز قضا نروڑی و دا روجی روڑی یعنی اس کی دیش عشر دانوی چی دام دا خواری جو نی یعنی خواری جو ذہن سخت ہوئی چی چی سنگ دا روجی قضا روڑی دا قشندی دا منظم روڑی وی موتی چی لستو بی حروری ہے نا زو خواری جو گی نی ما زو حروری ہے نی ما ولیکنی اسال زان پوکو ما اگی اوتی کان یصیبنا ذالک دا بیماری پا منگ باندی براتلا فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة من ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول روجي قضاء براوري ده منزه رتني ويلي قضاء براوري مسألة ختمة شو ده وي مسألة بدي ختمة دي پیغمبر رت ويلي جدي سبا كوي پیغمبر وي جدي سما كوي بس او چي بديم ده چا مسألة نحل كي نو بس بها حل كي بعض تجي ده رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث ذكر كي نو بيا بقى سي شيء خبر حال شو ده حديث امام بخاري امام مسلم راوري پا دی سر چی دے دا باب الحیزم ختم شو او کتاب الطہار دا طہارت مسائل مکمل شو انشاءاللہ روان درس نبا کتاب الصلاح شروع کو دا منزم مسائل او یو یو مسئلہ دا منزم انشاءاللہ واضح کو او دی درسون نا یعنی چوٹی کول حاضری نکو لوی نقصان دی یعنی طہارت تا مسائل تقریبا یوش نشستو کی او ناستو کی بیان شو پا دی که دیر قیمتی مسائل بین شوید کسو کراغلی یو یاد کردی یو نوٹ کردی نو لوی خیری دی جنبی و او چی سوک بکی نی شریک شوید نو گٹی مسائلی آگا تا پاتی شوی پتی او دا منزه مسائل دی من طولو تا زورت لیرو داون تا کشان تفسیری بینی اللہ دی من پوکی پا دین باندی هادا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین